پټان صاحب غنم په وږو کې له تندې وسول. غنم په وږو کې له تندې وسول. په هغه کال کوکنار ژلۍ ووهل. د باغ انار خو هېڅ ګل ونه کړ. انګور په مني کې سیلی ووهل. کلي کې هېڅ شی هم ورپاتې نه و. کلي کې هېڅ شی هم ورپاتې نه و. د تورو غرونو شملور زلمي ته پولادو ټولې لارې وتړلې. د اټمونو څڼور زلمي ته خپلې زړې جامې یې غوټه کړلې. خپلې زړې جامې یې غوټه کړلې. ویل یې چیرې غریبۍ پسې ځم، تر لوی اختر پورې به بیرته راسم. اوس یوه ښار ته مزدورۍ پسې ځم. کوچنۍ خور یې پر تندي ښکل کړه. کوچنۍ خور یې پر تندي ښکل کړه. ویل د بابا به احترام ساتې، میږو ته هم په وخت اوبه ورکوه، په زیړه غوا باندې به پام ساتې. خو اختر راغی. له اختره وروسته دا دی کلو پسې کلونه تیر سول. په هغه غره په هغه شین کلي کې هسې لسګونه اخترونه تیر سول. د ښکلا د ماښامونو مین، د دنګو دنګو چنارونو مین، کلي ته بیرته راونه ګرځېده د مازدیګر د بانډارونو مین. ازلمی اوس هم د پردو ښارونو، ازلمی اوس هم د پردو ښارونو د محلونو ودانۍ جوړوي، او د پردي اسمان تر ستورو لاندې پردو خوبونو ته ماڼۍ جوړوي. هر مازدیګر یې خمار اخلي، هر مازدیګر یو خمار اخلي. د غره چینی لکه بنګ یادېږي. د پردي ښار په شور ماشور کې ورته د خپل جومات اذان کړنګ یادېږي. په ګودرونو پسې مړ مړ دی، ورته د شنو بنګړیو شړنګ یادېږي. زړه یې رباب، زړه یې ټپې غواړي، ورته زیارت ورته ملنګ یادېږي. راځئ چې خدای ته کړو کچکول لاسونه، چې لویه خدایه مسافر راولي. هغه چې تللي دي پردي وطن ته، خو خپل وطن ته یې ډېر ژر راولي.